نو یو کس بار ملک ته د دې د وجې نه تللی و، هلته کې یو علاقه وه، په هغې علاقه کې یو ګیدړ عادت شوی و. نو هغې ګیدړو د علاقې والا ډېر په سر راغستي و، فصلونه به یې والا خرابول، قسمه قسمه نقصانات به یې ورته رسول. دې په دې علاقه باندې داسې تېرېدو، نو د علاقې والا ته یې وی دا تاسو څه کوئ؟ مونږ دا ګیدړ نن نیولی دی، ده خو مونږ له بیخ بنیاد وباسو، نن دې مونږ وجنو پرېږدو نه. هغه ورته وي وجنه یې څه ده، خو زه به پې یو دم ووایم او د هغې دم سره به دې د کلي نه روک شي. نو هغه ورته وي چې داسې دم ته ویلی شي چې ووایه پې چې دا ګیدړ چې دی نو روک شي. نو هغه ګیدړ یې رانیولی دی او د ده خواله یې راوستی دی. کله چې یې خواله راوستو نو ده داسې د دې ګیدړ دا غوږ تاو کړو. نو که ګیدړ خو هسې هم ډېر نر وي چې کله وله غوږ تاو کړي نو دی خو بیا د ټینګې نه وي، خو هغه چې وله کله غوږ تاو کړو او بیا ورته په غوږ کې وي پیاز راوړه، ټماټر راوړه، الوګان راوړه او شوپې کوپې، او ګیدړ یې پرېښودو چې ګیدړ هغه علاقه پرېښوده. نو څه موده بعد په دې علاقه باندې دقه سړی بیا تېرېدو. نو دې علاقې والا ورته وي تا په دې ګیدړ باندې کوم داسې دم کړی چې ده زموږ ته دا غونډه علاقه پرېښوده او مونږ یې د شر نه بچ شو. هغه ورته وي یاره زه خو د کلي نه یو دم را روک کړی وم، اما وی راشه په دې باندې هم دا دم وکړه نو دې هم د دې کلي نه روک شي. او زه دې دم د کلي نه را روک کړی، ما ته به وي پیاز راوړه، الوګان راوړه، ټماټر راوړه، پلانکې شی نشته، نن دا شی نشته، دې دم زه د کلي نه را روک کړی ما. نو ما وی راشه په دې ګیدړ باندې هم دا دم ووایه چې دې هم د دې کلي نه روک شي. نو د دې خپلو مشرانو سره همدردي کوئ، دې د خپلو کلیو نه مه روکوئ، دې باندې داسې بې انصافه خرچې مه ږدئ چې هغه د دوی د وس نه بار وي. او دا ټوله وجه دا وي چې انسان د قرآن نه لرې وي، نو بیا داسې خطرناک قسمه چلونه چې دی نو دا په خپلو مشرانو باندې کوي. نو د قرآن سره خپل نسبت پیدا کوي، د قرآن د وجې نه به الله رب العزت په تاسو باندې، په دې علاقه باندې، په دې ملک پاکستان باندې رحم وکړي. او که نه زمونږ تعلقات دا د قرآن سره پیدا نشو، دا د قرآن د تعلیماتو سره پیدا نشو، نو مونږ ته به ډېر لوی نقصان چې دی نو دا به راورسي. الله رب العزت دې په دې باندې ما او تاسو له د عمل کولو توفیق راکړي. اخره کې دې ختمونو والو ته یو شعر وایم: سپین دستار دې په شیطان بل لمبې کړي، سپین دستار دې په شیطان بل لمبې کړي، آفرین دې پسې نشه طالب جانا،